da pa se je tkelo činarkeli, da doje ti mandi, a vzeče di džamota gorema, butano te gorema, derha pa kagama. Ta hiran je ti man, da hauro ki kakar je ti man. معشوم یتیم خبرم نشی کړای معشوم یتیم خیرن دی معشوم یتیم په خاورو ککړ دی معشوم یتیم خیرنه ده اخته خړ وی مخیا په خاورو باندې خړ دی سپلې نشته دی جامې په زار او زار نه لري نو دغه دعا به خامخه قبلګي خدای دا ټول مشکل روزانه حل کا او الله به ان شاء الله په دنیا او آخرت اجر ورکړي هم تعالی او هم د سست بازار والا دوستانو په روایت کې راځي چې الله پاک وایي چې روپۍ به په شمرلو نه ورکای خروري ورکاوه علما کرام غولیان لیکي چې الله وایي چې که په شمرلو ورکې یعنی شومتوب دا وکړ نو بیا به تعلم په شمرلو ارکوم نو راځئ چې دا عهد وکړو چې خروري به ورکوو دا خیرن خیرن یتیمان معاذ نوم یې دی او دا بچی چې ده ستا نوم رانه هیر شو مسکان د په سیدخیلو چینار کلي دا دوه یتیمان دي او زه چې دي جامو ته ګورم او بوټانو ته یې ګورم ډېر خپه کږم تا خیرن یتیمان دا خاورو کې ککړ یتیمان دا بې څپلو بې جامو یتیمان به مونږ نه پوښتنه کا یقین وکړئ چې سختې خبرې دي په ماشومتوب کې یتیم کېدل ما له کور له راغلی وو او زه ډېر زیات خپه شوم چې په ځوانۍ کې پلار مړ شوی واقف نامې وه ډرایورو لارۍ یا چلوله او بس ډرایوران غریبان ټول عمر هم داسې مري چې کله سیلاب ویسي کله اوده شي اکسیډنټ وکړه نو دغه پلار هم مړ شو او دواړو یتیمانو په منځ کې زه ناست یم په دې غره خوا کې او خبرې کړم ډېر بد راته لګي چې دوی په زړه به څه تېرهږي خو کله نا کله بیا ما مجبوري شي ځکه چې یو صحافي کار هم دا دی چې هغه به زړه کلک ساتي زړه به مضبوط ساتي نو به زړه مورته نیولی دی په دې تمه او په دې مقصد باندې چې دا رپورټ کړو تاسو ته وښو او میاشتې اسباب یې برابر شي بچی بلوزې ته راغلې وې که نه ما کور چا روښولی و هلته راغلی و هلته چا روښولو ما کور هلته جیلهره و جیلهه روښوله تکړه خو وې که نه منم د پیدا ده کولی او زبردست او دا یې موته هم راغلی وې که نه دا یې ورسره و که نه اوس دا راته وایه چې څه مشکل دی ورته څه شی له وکړو څه شی غواړې سکول لځې که ده نه او دا هم نه یې داخل کړی خیر دی نږدې سکول شته دلته بادک بهلرې ده کې نږدې دی بس هلته داخل دې دوستانو ماشومان دې څه به وګړم خو ما دومره پوښتنه ته وکړه دومره تکړه و چې ما کور ورته معلوم و فیلحال ما دوی له 15,000 روپۍ راوړي په دې خاطر باندې چې زه بیا سیستم ولا برابر کړم او چې دا راشن ماشن په واخلي بچي دا واخلې 1,000 روپۍ دوستانو خیبر پاس پالیسی دا بیگا بس دا نه خبر ورکړم هغه کس امانت ته بیگا یا مال اجرې مخې ته راکړی او دا 15,000 روپۍ سسته بازار والا جسی به امانت ته څه آف او څه آن تاسو کتلي دي الحمدلله روپۍ روپۍ مې حقدار ته رسولې ده ان دا 15,000 راته هم شوې که نه دیوانې به څه اخلې او ځه لاړ شه لاړ شه ځه ویسه روپۍ ځه ماشاءالله بچې روپۍ وې وړې دیوانې به څه اخلې ته کور کې څه خورای هر څه خورای چرګان غوړي هر څه په وخلی صحیح ده که نه
زه کوشش کړم چې یو سیټ اپ برابر کړم دوی لمیاشتې همزه ته لاړه شه بچی ته لاړه شه او زه مې د مالو داس کار دی را کم کس حجرې مخې ته روپۍ را کړي دته څه مشکلات وو اوس داسې یتیم ده چې روپۍ ځي نو الله به ستا مشکل خامخا ختموي اوس ماشوم یتیم خبرې هم نشي کړی ماشوم یتیم خیرن دی ماشوم یتیم په خاورو ککړ دی ماشومه یتیمه خیرنه ده اخته یې خړ دي مخ یا په خاورو باندې خړ دی څپلی یې نشته دی جامې پیزار او زار نه لري نو دغه دعا به خامخا قبلږي خدای دا ټول مشکل روزانه حل کا او الله به ان شاء الله په دنیا او آخرت اجر ورکړي هم تاله او هم د سسته بازار والا او ان شاء الله ما پیکیجز شروع کړي زه به کوشش کوم چې دا منتلی پیکیجز کې وخلم ځکه چې ډیر واړه واړه وي ډیر وخت یې پکې ډیر عمر به وغواړي چې دا راغټګي دا ماشوم او دا سړی کږي او دا په کار کږي او بیا مور مټې جوړږي نو ډېرې سختې خبرې زمانې غواړي مودې غواړي پته نه لګي راحت به ژوندۍ پته نه لګي عمر به ژوندۍ پته نه لګي چې د چینار کې دي حالات به څنګه وي پته نه لګي چې د دنیا حالات به څنګه وي کیدی شي قیامت راغلی وي کیدی شي زلزلې راشي کیدی شي طوفانونه سیلابونه راشي موږ ټول دې نه مخکې مړه شو هېڅ پته نه لګي الله نظام داسې دی خو چې تر کومې دا نه راغټ شوي چې تر کومې دا دینی جوګه شوي چې په خپلو خپو باندې ودرګي تر هغې تاسو او مونږه ذمهوار یو د جامو د تعلیم د صحت د ډوډۍ د پرورش او په سر باندې د لاس کېښېدو راځئ چې دا عهد وکړو چې مونږ به خپلو بچو سره سره د خیرن یتیمان هم پاکوو راځئ چې دا عهد وکړو چې مونږ به خپلو بچو سره سره دا یتیمانو مخونه هم خیرونه پاکو او دا به الله پاکږي چې کله یتیم خوشحال شي دوړې غمینی روجې اختر دی غمینی پیزار روټۍ غمینی په کور کې نغرۍ ګرمي اسباب برابري انشاءالله چې را روان وخت کې زه راځم زه به کوشش کړم چې دوی هم سپانسر کړم خدای به دواړو لا اجر ورکوي او خدای به خیبر پاس هغه ټول خلک چې ښېګړې کا الله به ول اجر ورکړي همدا مشن دی همدا دنیا د پاتې بل یو شان په کار نه راځي چې هر شرط یې خادو سی ابادو سی په دې تمه په دې هیله چې څوک په غر کې دی او څوک په ښار کې دی که څوک په غار کې دی او څوک بنگله کې دی که څوک امیر دی او که څوک غریب دی که څوک مولا دی که څوک امیر دی که څوک تاجر دی که څوک ډرایور دی که څوک جرنالیست دی که څوک استاد دی که ښځه ده که نر دی که ماشوم دی او که وړکی دی که سړی دی او که بوډا ده او که دنیا په هر قسم فیلډ کې څوک کار کا هغه ټولو نه دا جهان او دا اسباب پاتې دي خو بختور او فایده مند خلک هغه دي چې په دې دنیا کې یا په ښو کارو کې استعمال کا نو په قبر کې بیا ورته سکون دی او راحت دی الله په امان.